بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من في كورال راكي افكت مينيو جوا اغاق في ريتيل بانده بيلي و اوس چه زمان کم مينيو دا اغا دا بيد ميف استاسو خیالو که بده اینکه دا بيد ميف چه زمان سرا مجارتی کو تاسو خیالو که چه چومر اپشنز دیغا توتلی زمان سرا شش دی هایر دی یعنی کار پکی نکی نو دا دی دا ویزبل کولو دا پارا با منگا پرس کری یو بیډ میپ پکچر چې دی هغه به واخلو یا بیډ میپ پکچر زه په دې ځایونو کې خپل خود جوړول غواړم لکه دا زما سره یو ریکټینګل ټول ما واخلو دې ما کلر ورکړو دا اوس دا ریکټینګل شیپ چې دی دا دا کوم ابجیکټ چې ما واخلو دا ابجیکټ چې دی دا زه اوس لکه اوس مثلا دا مې داسې کو بل مې پکې دا واخیستو دې له مې دا کلر ورکړو د اسانتیا په خاطر کنه یا کنټرول زیرو د کی بزو دا کلر واخلم اب ډیفرنٹ بتا سو باندې کی چې څنګه ابجیکټ تاسو جوړول غواړئ هغه سي ابجیکټ تاسو جوړ کړئ مستا سو لاړ شي او دا درې ونا ټوټل چې شي کوي دا سلیکټ کوي او په دې باندې کلیک وکړئ نو څنګه تاسو په دې باندې کلیک کوئ دا زموږ سره یو شیپ چې دی نه دا زموږ سره تیار شو مستا سو دا ټوټلی چې کوم شیپ دی دا سلیکټ کوي بیلار شي بیډ میپ ته او په بیډ میپ کې دلته ورکړئ چې کنورټ ټو بیډ میپ چې زه څنګه کنورټ ټو بیډ میپ وکړم زما سره چې دا څومره آپشن دي ګوره دا اوس هایډ په دې کې کار نه کیږي دا به ټوټلي زموږ سره ویزیبل شي دې باندې ما کلیک وکړو اوس په دې ځایګڼې کې ورکلی دی مختلف قسم کې بلیک اینڈ وایټ 16 کلر 4 بایټ گری سایکل پلیټیډ آر جی بی خو تاسو به همیشه د پاره په سی ایم وای کې کلر باندې راکوئ لکه دې کې ټوټلي کلر دي چې کم چیز ته په کم حالات کې پرنټ کول غواړي په هغه حالات کې به دا تاسو ته چې کیږي پرنټ کیږي دا ما اوکے کو دا تا ته وی چې ریزلټینګ بیډ میپ مے بی ټو لارج ډو یو وانټ ټو کنټینیو یس ورته ما سره څه چلو شو دا تصویر چې دی نه دا ما سره بیډ میپ ته کنورټ شو و چې څنګه بیډ میپ ته کنورټ شو په دې ځګن کې زما سره دا ویزیبل شو دا ټوټلی چې څومره آپشنز دي ګور دا ټوټلی زما سره دلته چې شې شو ویزیبل شو دوه ته هاید په دې پام کې و زمنګ سره ویزیبل شوز بلار شي بیډ میپ ته و بیډ میپ ته شته څنګه لاړې یا ز یو تصویر رو چتول غواړم لکه سپرس کری ما یو تصویر دی دا تصویر ما د دې ځای نه دل تر راوړ خو په دې طریقه باندې تاسو نه راوړی نو لاړ شي په دې امپورټ باندې کلیک په دې امپورټ باندې کلیک وکړئ دا زمنګ سره امپورټ دی او دا بل چې دا زمنګ سره ایکسپورټ دی په دې امپورټ باندې کلیک وکړئ چې ستا سره په کوم ځګنې کې تصویر موجود دی لکه اوس مثلا زما سره دلته تصویر دی په ای ډیټا کې دی په ای ډیټا کې زما سره تصویر چې دی هغه په فوټو کې دی او دلته نوم ورکه نو ستا سره به تصویر چې دی چې په کوم نوم باندې تاسو یې وکړئ لکه اوس مثلا دا تصویر دا امپورټ کا نو په دې ځګنې کې دا د سنډرا کا تصویر به ستا سره دلته چې شي شي را به شي در سره دا تصویر چې دی دا هم زمونږ سره بیډ میپ نه دی دا هم زه بیډ میپ ته کنورټ کول غواړم دا اوکے کا چې تصویر ستاسو سره شي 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 بیډ میپ شي اوس ګوره په دې تصویر کې زه څه ایډیټینګ کول غواړم چیرې دا بیډ میپ زه ایډ کړم نو چې څنګه ما په دې باندې کلیک وکړو نو دې ځګنې کې تاسو خیال کوئ چې دا کوم تصویر دی سایز انتهایی ډیر سیوا دی دا اوس ته کراپ کول غواړي لکه اوس مثلا زه ووایم شیر دا زما سره د دې ځګنې نه د دې ځګنې پورې شیشې شي دا را سره کراپ شي او باقي باندې فورته یا لاندې شي څومره زما سره تصویر دی هغه دې په خپل ځای باندې پاتې شي او صرف او صرف چې دا د کوم ایریا پورې زه دا سلیکټ کول غواړم انټر بټن پسې پرس کړئ اوس دا د دې ځګن نه کټ کړئ چې څنګه کټ کړئ تصویر بدل ته تاته وي چې سیو چینج ټو بیډ میپ یس ګوره تصویر دلته ستا سره چې شو کراپ شو سره دا زموږ سره د بیډ میپ د ایډیټ کېدو هغه طریقه شوله کنټرول زیډ بیرته ووهو چې دا بیرته واپس شي ښه د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره ټریس بیډ میپ اوس ټریس بیډ میپ انتهایی اهم دی ګوره کراپ دلته زموږ سره موږ دا تصویر کراپ کړو نو تصویر د ایډیټ بیډ میپ نه آلریډي کیږي کراپ کیږي زموږ سره نو دې ځګن نه تاسو کراپ کوئ مو کوئ یا په دې باندې سلیکل کوئ لکه اوس مثلا زه دې ځګن کې وایم چې په دې ځګن باندې زه ولیکم چې دا تصویر شي دی نه دا زما خپل دی دا مې اوکے خو او دا مې یس خو یس ګوره دلته دا دی په دې تصویر د پاسه هغه لیکل چې مونه هغه زما سره دلته چې شو چې ما کوم برهان الله نوم لیکلی او هغه مې دلته راغی
بیا بیڑ میپ او په بیڑ میپ کې بل دے زمونږ سره ٹریس انتهائی اهم ټول دی دا و دې خصوصیت زمونږ سره څه دي ته وی چې دا تصویر چې دا د ما سره ٹریس یو دی طرف ته دی راوړي نو تا په دې پلس باندې کلیک وکړي چې څنګه په دې پلس باندې کلیک وکړو نو دلته دا دی رالی چې اپلای په دې اپلای باندې کلیک وکړه نو تصویر بدل ته چې شي ګوره ستا سره ٹریس و دې پیدا څه ده د دې پیدا زمونږ سره دا ده چې دا زه سیو کوم ګوره تصویر چې دی نو هغه زما سره دلته چې شی شو هغه راسره ټرای شو نو اوس ګوره دا زمونږ سره اوریجینل تصویر دی دا تصویر چې دی دا زمونږ سره ټرای شو اوس د بیډ میپ کې چې ما کوم اپشن تاسو ته وښوستو چې یاره زما سره ټریس کوم د دې فنکشن څه دی د دې خصوصیات څه دي چې ما تصویر ټریس کو نو د دې به څه پیدا لکه اوس مثلا دا تصویر باندې تا کلیک وکړو اوس دې ته بیک ګراوند ورکول غواړي ګوره دا تصویر به ستا سره هایډ شي دا به یو قسم له بیک ګراوند واخلي کنټرول زیډ په دې باندې ته اوس کلیک وکړه خو دا تصویر ستا سره اوس بیک ګراوند نه اخلي دې باندې ته خو دا کلر ورکړي خو دا کلر ورکړي خو دا کلر ورکړي چې کوم یو کلر ته ورکړي د اوریجنل بیډ میپ تصویر لا نو دا به ستا سره بیک ګراوند نه چینج کړي خو که په دې باندې چېرته ته کلیک وکړي نو دا ستا سره بیک ګراوند چینج کولی شي هغه تصویر زموږ سره څه شی کوي یو قسم له هایډ یې کړو اوس په دې کې ته ووایه چې یاره دا کوم تصویر دی چې دې تصویر کې زه له کار وکړم کار به کې څنګه وکړم لکه اوس کار به کې داسې وکړم چې څنګه ما په دې باندې کلیک وکړو ګوره تاسو خیال کوو چې کم زما سره یو اوریجنل تصویر دی او دا بل زما سره ټریش شوی دی په دې اوریجنل تصویر چې ما کله کلیک وکړو نو دلته خیال وکړو په دې ځای کې زموږ سره دا مختلف قسم کې کلرز شې دي نو دای موږ ته راواړول یعنی په دې دا کلر موږ چینج کولی شو او ارڅه کولی شو خو په دې باندې زه کلیک وکړم نو زما سره به دا اپشن ختم شي په دې ځای کې به ګروپ او ان ګروپ او آل ان ګروپ والا اپشن راوړي دا وګورئ چې په دې باندې ما څنګه کلیک وکړو ان ګروپ آل ان ګروپ او ټو پرنټ او ټو بیک یعنی دا پیرال دا ما وویل چې دا زما سره شي شي آل ان ګروپ شي چې کله ما آل ان ګروپ کو زه دې پیدا بچای د دې پیدا او زمک سره دار دی چې اوس په دې جګړي باندې تا کلیک وکړو او ته دې له ویې چې راځي را بیک ګراوند زه چینج کوم نو ته صرف په دې بلو باندې کلیک وکړه اتوماتیکلی بس تاسو سره بیک ګراوند شي شي هغه بل سره چینج شي ګوره دا زمک سره هغه د بیډ میپ د ټریس هغه خصوصیات شو چې ته ویې چې راځه په تصویر کې څه چینجز کول غواړم او هغه چینجز به زه څنګه وکړم لکه دې ته د خپلې مرضي چې کم یو کلر ته ورکول غواړي لکه اوس مثلا دې باندې بیا تا کلیک وکړو ته ویې چې دې نه زه دا کلر ورکړم دا کلر ورکم یا دا کلر ورکم لکه څنګه بشه مو په فوټو شاپ کې کول خو کو استاد سدل تا کلیک وکای نو ګورس په دې کم چې اوریجنل تصویر دې په دې کې تنده د بیک ګراوند شي چینج کولې صرف او صرف چې بیک ګراوند چینج کې هغه ته په دې ټریس کې چینج کې یا په دې ځای باندې تا کلیک وکړو ته ویې چې را دې دا کلر شي د دام ز چینج کوم یعنی دام ته شي کولې کنټرول زیرو یا ته ویې چې دا کم پاپول چې دی نه په دې باندې زه کلیک وکړم دا هم ته چینج کولای شي یعنی چې څومره ته سلیکټ کې دا هم مطابق ته دیله کلر ورکولای شي یعنی هغه ډیپینډ په تا باندې کې چې سلیکشن دې څومره وکړم خو لږ ټایم پسې یو لګي دا هم مطابق به دا چې شي کېږي هغه بیک ګراوند چې دی هغه په تو چینج کولای شي نو دا زموږ سره چې شي شو دا زموږ سره په بیډ میپ کې ټریش شو بیا چې ته بیرته په دې باندې کلیک وکړې نو بل دی زموږ سره ریسیمپل اوس په ریسیمپل باندې چې کله ته کلیک وکړې ته وایې چې ما سره دا کوم تصویر دی مثلا دا د دې ځای نه ختم کوم دا تصویر هم ختم کا دا تصویر ما ختم کو نو چې څنګه ما دا تصویر ختم کو دې ځای کې تاسو خیال کوئ چې دا کوم تصویر دی زه دا اوس ریسیمپل کوم د دې دا سایز چې دی انتهائی ډیر غټ دی دا سایز زه لږ ورکوټه کول غواړم دا ورکوټه شو بیډ میپ او په بیډ میپ کې رالی ری سیمپل ته په ری سیمپل باندې چې ته څنګه کلیک وکې نو په دې ځای کې ګوره ته وایې چې د دې دا ویډت او هایټ زه سیوا کول غواړم ما د 700 په ځای باندې دا 800 ته چې شی کو 800 ته می وخی جاو چې زه څنګه اوکې کوم نو ما سره د ویډت او هایټ دواړه غټ شي ورته مو چینج زموږ لري کنه کنټرول زیډ دا زمونږ سره هغه چینج شو بیا ته ویل چې را په ری سیمپل کې زه د دې چې کم په پکسل کې تاغه ټاول غواړي یا په دغه کې کو ډاره کې په دې ځای کې تاسو ور کوي د سیم شوی ور کولای شي دلته د 700 په ځای باندې 900 ور کې او کې د تصویر سایز ور سره نورم غټ شي نو دا زمونږ سره چې شو دا زمونږ سره هغه د بیډ میف هغه ری سیمپل شو بل چې دې زمونږ سره موډ دی
اوس یو ځا تصویر ز بلیک اینڈ وائټ کوم ته باندې کلیک وکا ډونټ شو او دا اوکے کا اوس په دې ځګن کې تا تراله شي راته دا کوم قسم دغه ته کنورټ کول غواړل لکه لاین آرټ ته بیا په دې باندې کلیک وکړه نو ګوره سدي ځګن کې خیال کوي تاسو سره چې کوم تصویر دی هغه ستاسو سره دلته راته شو کوي په دې دا کې جیویس یا دغه نه علاوه زما سره دا کلر شو ګوره دا زموږ سره څه شی کېږي هغه تصویر را سره چینج کیږي ګوره تصویر زموږ سره څه شی شو هغه سره چینج شو خو موږ په بلیک اینڈ وایټ کې دا کار کړی و دې نه علاوه بیډ میپ او په بیډ میپ کې دی بل زموږ سره ګری سیکل ګری سیکل باندې چې ته څنګه کلیک وکړې نو بالکل بلیک اینڈ وایټ در سره تصویر شو بیا بیډ میپ او په بیډ میپ کې بل دی زموږ سره ډاوټن دې باندې چې ته څنګه کلیک وکړې لکه مثلا ته یو شی را د دې دا کې زه چینجز را وستل غواړم دا کلیک وکړه توروالې به پکې راځي یعنی هغه ډیپینډ په تا باندې کوي چې ته څنګه جوړول غواړې دا تصویر ته هغه سي جوړولی شي ریسیټ یې کړه سوچم دی ورته دا مانوټون دی ټایټون باندې تاسو کلیک وکړئ ګوره دای زموږ سره شیشه شو دای زموږ سره ټایټون شو پینټون باندې کلیک وکړه یعنی چې تاسو په کوم یو باندې کلیک کوئ اټومیټیکلی به هغه ستاسو سره هغه دغه ته څه شی کیږي کنورټ کیږي ور سره دې باندې کلیک وکړه بر ستاسو سره بلیک اینڈ وایټ شو بیا نل کول غواړي لوډ کول غواړي یا ای ته سیو کول غواړي به هر حال دا زموږ سره څه شی شو کنټرول زیډ دا زمونږ سره په بیډ میپ کې موډ او په موډ کې بل دی زمونږ سره وس یو لیب کلر دی بل سی ایم وای کے کلر دی نو همیشه د پاره تاسو کوشش کوئ چې تاسو سی ایم وای کے کلر شي دی نه تاسو سلیکټ کوئ وجه دا ده چې کوم تصویر تاسو په کوم حالات کې پرنټ کول غواړي دا بس تاسو سره په هغه ریل حالات کې به پرنټ کیږي خو که چېرته تاسو دا نه علاوه لیب کلر شو یا بل کلر تاسو سلیکټ کړئ نو تصویر هغه کوالټي به هغه شانته نه څنګه چې تاسو غواړئ بل دې زمنګ سره په دې کې ان پلیټ بیډ میپ په دې کې تاسو ګوتې مووي دا زمنګ سره ایډیټیبل مینیو دا چې په بیډ میپ تاسو سره یو قسم لا انیبل دی په دې کې تکار کولای شي نو دا به تاسو مینول ته نه راړوي بلکې دا چې په کم حالات دی په دغه حالات کې بل دې زمنګ سره بیډ میپ کلر ماس بیډ میپ کلر ماس خصوصیت زمنګ سره اوس سړي لکه اوس په دې ځګن کې ورکلی چې ټالرنس دا ټالرنس پر واخلې په دې ځګن باندې به جست کلیک وکړي چې کله تا کلیپ وکړو کنټرول زیډ بیرته ووهه ساری دا زه د دې ځګن نه ختم کوم بیرته زه لاړم بیډ میپ ته په بیډ میپ کې مې وویل چې یاره بیډ میپ کله ماسک اوس ګوره په دې ځګن کې دا کلر زه بیرته ختم کوم چې کلر ما څنګه ختم شو زه بیرته دې شو ته راکوشم یا هایټ ته نو دلته ګورئ دا ټالرنس مې راواخیستو او په دې ځګن باندې ما کلیپ وکړو چې کله مې کلیک وکړو اوس ما وویل چې دا زما سره هایډ شي بیا به راشم په دې پلای باندې به کلیک وکړم ګوره زما سره هغه تصویر چې کوم کلر چې وو نه هغه زما سره څه شی شو هغه بیکګراوند ترانسپیرنټ یو قسم درته جوړول غواړي هغه ستاسو سره څه شی شو هایډ شو ګوره چې څومره تاسو دا اپلای کوئ نو په دې کې بس صفائی هغه عمره څه شی کیږي راځي کنټرول زیډ دا بیرته لږ دې طرف ته راوېسته کړه ګوره دا زموږ سره ستا شور شي شو هغه بیډ میپ شو بیرته تاسو راشئ په دې شو باندې کلیک وکړئ او اپلای کړئ اټومیټیکلی به نو ستا شور د ختم شو بل د سره شي شي شو رالی نه دا زموږ سره شي شي شو دا زموږ سره هغه د بیډ میپ خصوصیات شو کیره ته بدله ته کلر بدله ته څنګه ورکولو ورکې بل چې دی نو په دې پسې زمونږ سره 3D افیکټ ګوره دا 3D افیکټ زمونږ سره اوس ویزیبل نه دی تاسو به راشئ په دې باندې به کلیک وکړئ چې څنګه په دې کلیک وکړو نو را به شي 3D ته دا تاسو روټیټ کول غواړي دا لکه په کم انګل باندې روټیټ کول غواړي پرس کاری زه وایم چې دا زما سره په دی انګل باندې شي او په دې ریسیټ باندې کلیک وکړئ نو چې څنګه تاسو کلیک وکړو ګوره ستاسو سره تصویر شي دی نو هغه په 3D سټایل باندې روټیټ شو ګوره چې کوم طرف ته تاسو کول غواړي تصویر ته خیال کوي اټومیټیکلی بس تاسو سره هغه طرف ته څه شی کیږي روټیټ کیږي بس سره لکه تاسو کو بزنه زی کی پلیکس یا د غم لیدلې چې را پلیکس جوړي او په پلیکس کې تصویر شیدې نه غي یو قسم له سړی و چې دا بالکل تیر چا لګیدلې
نو تاسو دا تصویر هم د دې بیډ میپ نه په بیډ میپ کې به په 3D افیکټ کې دا تاسو چینج کولی شئ. لکه سلندر په هم تم ته شي راوستلې، لکه اوس مثلا زه ومه چې را دا بیا ته راشه په دې باندې کلیک وکړه، ګوره دا به سلندر په هم ته راشي سلندر موډ ته، یعنی دې کې ته لکه ګولای نور هم راوستل غواړي چې دا ګولای چې شي ګوره دا ستاسو راشي شي سلندر موډ شو. خیر تکاوی کنه غوره اینه دا تصویر چې دینه د طرف نه دې طرف ته یو قسم لا د سی په ګولای غونته کې کې شو. دا زموږ سره هاریزنټل دی ورټیکلی کول غواړي، ګوره دا مستا سره شي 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 ورټیکلی شي چې څنګه ته کول غواړي کوم هغه سی به دا ستا سره شي شي کېږي یو قسم لا کېږي ور سره. ګوره دې طرف ته شو دا تصویر څه شي دی، خیر کوي ګوره دا تصویر دې څه شي شو بار ته تیر وګوتو چې دې طرف ته کې دننه کېږي به ګوره دې دننه شي تصویر، او چې دې مینس ته کې بالکل دا به په سنټر باندې شي. نو دای زموږ سره شې شو، دای زموږ سره هغه د پیډ میف کې 3D سټایل شو. دغه نه علاوه دې له ته امبوس هم ته ورکولی شي، لکه مثلا ته 45 ډیګري دغه باندې ته روټیټ کول غواړي یا په ګوره خیر ته کوي کوم تصویر دی هغه تصویر کوالټۍ ته ګوره. تصویر په دې ځای کې دلته زموږ سره شې کېږي بیا ته ریسیټ کا اچھا شي کا کینسل کا. بیا د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره 3D، په 3D کې زموږ سره پیج کار دی باندې تاسو کلیک وکړئ نام چینج کولای شئ تاسو. خیر کا ګوره د پاسه په دغه دغه چې دی ګوره د پاڼه چې دنده په پاسه چې شې شولا او وکړه. یا د دغه نه علاوه ته یو شی راځه دې طرف ته کومه لګه کومه ماشین هغه طرف ته کا بیرته به چې شې سیوا بشي. نو دای زمونږ سره شې شو لکه اپانه شي په یو قسم له ته را دا کول غواړي نو دغه ځګن نه کیږي. یعنې دا زمونږ سره هغه 3D افیکټس دي چې په کوم پرسپکټیو باندې تاسو اوس کلیک وکړئ، لکه دا هم تاسو چې شی کولی شئ کولی شئ لکه شیر دې باندې کلیک وکړئ پرسپکټیو بیسټ یعنی په دې باندې تاسو کلیک کوئ نو اتوماتیکلی چې کوم افیکټ تاسو راوستل غواړئ هغه افیکټ تاسو په دې کې پین شو لګه نو دې ځګن تک دې باندې کلیک وګورئ راستا سره چې شې شو یو قسم لا پین شو. یعنی هغه ډیپند په تاسو باندې کوي ګوره مخ په اوسه شې شي نورم بار تر وباسي. یعنی هغه تصویر هغه افیکټ دی چې په کومه طریقه باندې تاسو په دې کې ایډجسټ کول غواړئ په هغه طریقه باندې تاسو ایډجسټ کولی شئ. دې باندې کلیک وکړئ ګوره تصویر ستاسو سره داسې شو اوس به داسې شي بیرته دې طرف ته کوي اوس به داسې شي ستاسو سره تصویر داسې کوي نو ګوره ستاسو سره چې شی کېږي اوس هغه تصویر چې دی هغه ستاسو سره یو قسم ده چینج کېږي هغه افیکټ پې دغه کېږي. بل دی زموږ سره آرټ سټور، آرټ سټوک باندې چې تاسو کله کلیک وکړئ لکه اوس مثلا دا ما د دې ځګن نه د پنج نه چې کو ګوره تصویر کې چینج ته ګورئ زموږ سره تصویر چې شی شو هغه راسره چینج شو. نو دا زموږ سره چې شی دي هغه په بیډ میف کې هغه 3D افیکټ دی. بیا بلر کول غواړي لکه اوس مثلا ته ویې چې زه دا تصویر چې دی اندازه چې شی کوم بلر کوم نو بیډ میف ته لاړ شه او په بیډ میف کې په بلر باندې کلیک وکړه. دلته ویې چې ګیسین بلر د دې دا شاته بیکګراوند چې دی دا ته ختمول غواړي کړې باندې کلیک وکړه ګوره دا ستاسو سره شیشې شو یو قسم لا بلر کېږي سره اوس دې طرف ته راشه. نو دا زموږ سره شیشې شو هغه د بلر شو لکه بلر موږ د دې لپاره استعمالو چې دې ځګن کې بعض اوقات ته کله سلیکشن وکړې یو تصویر چې دی دا هغه چې کوم بیکګراوند هغه بیکګراوند ته ختمول غواړي لکه څنګه چې موږ په کورل را کې کړی وو په فوټوشاپ کې ساری دا هغه طریقه باندې تاسو کولی شئ لکه دې کې اوس ډایرکشنل سموتنس پیدا کول غواړم دې باندې کلیک وکړئ بیا راشي په دې باندې کلیک وکړئ سموتنس پکې چې شې شو. ان تاسو ته خیال کوي تاسو ته به دلته هغه فرق محسوسیږي، یعنی چې څنګه تاسو کول غواړئ هغه فرق به هغه شان ته تاسو ته ښکاري. یعنی دا ټوټلی زموږ سره چې شی دي هغه افیکټ دی چې کوم افیکټ تاسو په دې باندې اپلای کول غواړئ هغه افیکټ چې دی هغه تاسو دې باندې اپلای کولی شئ. خو دې باندې تاسو په خپله پریکټیس وکړئ لکه دا د خدای بلا افیکټ دی که نه. لکه دلته تاسو خیال وکړه دا تصویر چې دی نه زموږ سره نورم چې شی شو
بلر شو یو قسم لغه افیکټ په منځ شي کو اپلای کو نو تاسو په دې باندې په خپل پریکټیس وکړئ. دا یو دوه درې څلور نه دي د خوده بالا افیکټ دي چې کوم یو افیکټ تاسو په دې باندې کول غواړي هغه افیکټ په تاسو وکړي. ان شاء الله چې چاته څه مسله و تاسو زموږ نه تاسو کولای شئ ان شاء الله موږ به تاسو مطمئن کو. د نن ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.